حسنا زوی می راته وای سیزونه اخلم حسنا زوی می راته وای سیزونه اخلم واه ز په بازار کې زکه تیز تیز قدمونه اخلم واه ډیر ښه حسنا زوی می راته وای سیزونه اخلم ز په بازار کې زکه تیز تیز قدمونه اخلم زکه ز تا پورې در رسم او تن را رسی زکه ز تا پورې در رسم او تن را رسی ته قدمونه اخلی یار زګامونه اخلم غزل چې ما ورته وخاندل او مور راته دعا وکړله ما ورته وخاندل او مور راته دعا وکړله عجیبه نه ده په خالي جیب مې سودا وکړله ما ورته وخاندل او مور راته دعا وکړله عجیبه نه ده په خالي جیب مې سودا وکړله په انتخاب باندې مې غسل د لفظونو وکړو په انتخاب باندې مې غسل د لفظونو وکړو د مؤذب خلکو خار ته مې وینا وکړله انسانیت ته مې ورپېخې مسلې بیان کړې بیا مې کیسه د پښتنو د کربلا وکړله انسانیت ته مې ورپېخې مسلې بیان کړې بیا مې کیسه د پښتنو د کربلا وکړله په زړه زنګ شوي خلک امن تکایل نه شو هر څوک ما خپله خبره بارها وکړله زما د سترګو ښکلی ښکلی خوبه د آشنا سترګو تختولې خوبه او زما خوره سنگل خالی پرته ده او خاطر لراشه زنګیدل یا خوبه سلامونه احترامات ملګریو سمر افریده امید دی چې روغ جوړ بوي او د خپل ژوند به خوندونه مزه اخلي پروګرام د انګازی ټي وی ادبي سيري او په ادبي سيري کې را سره د ثوابې د سیمې محترم جاوید شاه درمان صاحب نسته کوي د سره به سو خبرې هم کوو او دنه به سو شیرونه هم ضرور تاسو لپاره ریکارډینګ کوو او روبتنه نو د ټولو نمخ کې خو درمان صاحب تا ته په خپل پروګرام ادبي سيري کې په خیر علي او ستړي مشي وایو مننه په خیر علي تاسو هم ستړي مشي وایو چې موږ له موخه راکړه د کتونکو ته د سوېلو او د ادبي سيري ټولو کتونکو ته زمال خوانه سلامونه درمان صاحب خپل په جنگالو را سره وکړه جاوید شاه ما درمان می تخلص ته جی جی د ثوابې د انبار کلی سره تعلق ساتو تعلیم خو د لسم کې ما نیمګړې پرې خو خاجي او کار روزگار چې کم دی نو مطلب کله بنیر کې کله صوابی کې خاجي دا شهري طرف ته څنګه تاسو راغلو دې طرف ته څنګه رومین ادب زو کوم ډیر مطلب کتاب لست په مې ډیر زیات کاو دا پرون شاکر مې ډیر لست و دا غي شعر سره مې دومره مینه او جبیا مې خپل شعر لیکل شروع کړ تاسو اردو کې شاعری کوي او پښتو کې شاعری کوي او ډیر شاعرانو کته چې په پښتو کې شاعری نشي کولای دا کمال ورکی اضافي ده داسې وجه نو کې دې شي دا زمالي دغه مطالعه اثر وي اردو کې خلک از زیات تر ټیم چې کم نه نو پښتو غزل لور کوم دغه څو ټول مشران چې دی دغه کتابونه چې دی یا زمنګ د ثوابې کمې ټوله نشي دغه ټول خلکو لاسته زما ستاسو د شاعری کم کتاب چې تاسو چاپ وی یا نه چاپ در تصویر کې ناراضي دی مخ کورزو کې چاپ شوه دی اوس ختم دی دوی میډیشن ولا چاپ کوو ان شاء الله ماشا الله او تر دې د مستاسو لګا په کم سنف باندې زیات لیکل زه غزل لیکم زیات تر زما خوخ سنف چې کم دی نو غزل دی د شاعر لپاره د اصلاح ضروری ده کنه ډیر ضروری ده زوامه چې شاعر د خپل لیکلو غزل او نظم معیار سره چې کوم دي بغیر د اسلام نه زوامه چې خلکو ته دین وروان دي د خ غزل خصوصیات څه کې دي شي خ غزل زوامه چې مطلب اوس کوم الهامي شي چې وینو هغه زما په نسب باندې بهتر ده رستو چې پکې ګوتی واله شي نو مطلب هغه زړه کې لارې نه جوړوي بیا که تاسو چیرې شاعر نه وای نو څه به وای هیڅ په نوم بیا مزه البته هیڅ په نوم زه هیڅ په نوم کیدای شي ډاکټر وای انجینیر وای پیلټ وای نور څه شاعر نه وم بیا به هیڅ نه وم د ترقی پسند کوم خلک دي او د دوی ادب څه دی دا خو د سړی د ذهن پورې خبره ده یو سړی کم ماحول کې ژوند کوي څنګه کوي خلکو سره دا غي برتاو څنګه دی نو منحصر په دغه باندې دا مطلب د حالاتو سره طریقه پسند ٹھیک په غزل کې جدت خو خوې او ګری روایت خو خوې زه روایتونو بر خلاف یم زما روایت نه دی خو مطلب ما خپل کتابم چاپ کړل دی زه دغه سریزو خلاف یم خلکو ته یو روایت جوړ کړی دا سیزونه ختمول غواړي مطلب کتاب دی تاسو چاپ کوي تاسو کتاب تاسو شعر د پاره خلک اخلي نو په کار چې غي ته صرف شعر ورسینه کې د نورو خلکو دا خبره
نو زه د دغه سیزونو خلاف یم، جدت پکار دی. تاسو په لږ وخت کې ډیر ښه مقام حاصل کړلو، څه محسوسوئ؟ دا ستاسو د خولې خبره ده، ما ته اوس هم پته نه لګي چې زه مشهور یم. نه نه، ولې نه؟ نو بس دا خو د دې خلکو مینه ده، ستاسو مینه ده چې راګړی ده. موږ خپل کوشش ته چې جاری ساتلی دی. بس مننه، شکریا درمان صاحب، صبر اتا اوروي، صبر اتا ډالې کوي. غزلې بدل تمام، بالکل ارشاد تاسو ته وګي وګي شوري مينوالم ټول دې په انتظار دي. دغه سو شعرونه دي چې حسنا زوی مې راته وایي سيزونه اخلم، حسنا زوی مې راته وایي سيزونه اخلم، واه زه په بازار کې زکه تیز تیز قدمونه اخلم، واه ډیر ښه. حسنا زوی مې راته وایي سيزونه اخلم، زه په بازار کې زکه تیز تیز قدمونه اخلم، زکه زتا پوری در رسم او تن را رسی. زکا زتا پوری در رسم او تن را رسی، تک دمون اخلی یار زگا مون اخلی. واه درمان صاحب دیر خدا عشق بیخی کلم خراب پسپی نگیرا، واه عشق بیخی کلم خراب پسپی نگیرا، را نپاتشو محراب پسپی نگیرا. دیر خدا دوائز او دزاید دلا سزاد وی، ما غست دې رباب پسپینه گیره. واه درمان صاحب ډیر ښه. نوایز او د زاید د لاس آزاد وی، ما غست دې رباب پسپینه گیره. دریا تسبیح می جیب کې اوس پرتی وی، ګرځوم لاس کې ګلاب پسپینه گیره. واه درمان صاحب بیا دریا تسبیح می جیب کې اوس پرتی وی، ګرځوم لاس کې ګلاب پسپینه گیره. پتی عمر می خولي لزړه ورکو. پتی عمر می خولي لزړه ورکو لگاوم اوس خزاب پسپینه گیره. تیر عمر می اخولی لزړه ورک، لگاوم اوس خزاب پسپینه گیره. جدای می لحاظونه کړو د عمر، زید اوخ کوم سیلاب پسپینه گیره. واه ډیر. جدای می لحاظونه کړو د عمر، زید اوخ کوم سیلاب پسپینه گیره. او نه د دې متبادل را لپکار د نه زنس کوم شراب پسپینه گیره. ډیر ښه ډیر. بازی خلق په ځواني کې بوډاګان شي، او ما راغله شباب پسپینه گیره. واه ډیر ښه. او شپرات اورس شي، او د ورځې نه مشپ جوړیږي. شپرات اورس شي، او د ورځې نه مشپ جوړیږي. زما د کور په دیوالونو ستا سهره جوړیږي. واه خدای شته دې کو خوشحالي مې ویده نوک برابر، او غم مې دومره چې زما په شانتي دوه جوړیږي. ډیر خدای شته دې کو خوشحالي مې ویده نوک برابر، او غم مې دومره چې زما په شانتي دوه جوړیږي. خلک د محل سوري تنه پریک دی اوس، هغه مزدور چې د خولونه شیشه جوړیږي. واه خار کې خلک د محل سوري ته نه پریږ دی اوس، هغه مزدور چې د خولونه شیشه جوړیږي. میندو ته وایي چې بچی په درزنونو راوړي، زمونږ سرونو نه دی وطن وسله جوړیږي. ډیر میندو ته وایي چې بچی په درزنونو راوړي، زمونږ سرونو نه دی وطن وسله جوړیږي. درمانه چرته مشران چې د کامونو خرڅوي، درمانه چرته مشران چې د کامونو خرڅوي، درمانه هلته لپټونه باډي به جوړیږي. واج ډیر ښه ډیر ښه. غزل چې ما ورته وخاندل، او مور راته دعا وکړله. ما ورته وخاندل، او مور راته دعا وکړله. عجیبه نه ده په خالي جیب مې سودا وکړله. واه ما ورته وخاندل، او مور راته دعا وکړله. عجیبه نه ده په خالي جیب مې سودا وکړله. په انتخاب باندې مې غسل د لفظونو وکړو، په انتخاب باندې مې غسل د لفظونو وکړو. د مؤذب خلکو خار ته مې وینا وکړله. واه انسانیت ته مې ورپېخې مسلې بیان کړې، بیا مې کیسه د پښتنو د کربلا وکړله. واه درمان صاحب انسانیت ته مې ورپېخې مسلې بیان کړې، بیا مې کیسه د پښتنو د کربلا وکړله. په زړه زنګ شوي خلک امن ته قائل نه شو، هر څوک ما خپله خبره بارها وکړله. په زړه زنګ شوي خلک امن ته قائل نه شو، هر څوک ما خپله خبره بارها وکړله. بیا داسې وشو چې زما سیرې ګریوان ښکاره شو. بیا داسې وشو چې صادر رانه هوا وکړله. بیا داسې وشو چې زما سری ګریوان ښکاره شو. بیا داسې وشو چې صادر رانه هوا وکړله. حق هو یو چې زیارت زما د سر کړوي. حق هو یو چې زیارت زما د سر کړوي، خو زنه کانو مې د سترګو نه حیا وکړله. واه حد جی ډیر ښه. هغه چې رور پکې د رور د سر سودا کوله، هغه چې رور پکې د رور د سر سودا کوله، درمانه مونږ هغه د ورکې وفا وکړله. ظلم پر چپ رہو ایسا نہیں ہونے دوں گا، میں ایک شخص کو خدا نہیں ہونے دوں گا. ظلم پر چپ رہوں ایسا نہیں ہونے دوں گا، میں ایک شخص کو خدا نہیں ہونے دوں گا. اپنے کاندھوں پہ گھر کا بوجھ اٹھا لوں گا میں، میں اپنے باپ کو بوڑھا نہیں ہونے دوں گا. میں بیا کر کے بھی رہوں گا اپنے ماں کے ساتھ، میں دعاؤں کو بد دعا نہیں ہونے دوں گا.
حد دے جی دیر خواہ میں بیعہ کر کے بھی رہوں گا اپنے ماں کے ساتھ میں دعاؤں کو بد دعا نہیں ہونے دوں گا ایسا ممکن ہے کہ میں خود کو بیچ دوں لیکن تیرے کنگن کا میں سودا نہیں ہونے دوں گا ایسا ممکن ہے کہ میں خود کو بیچ دوں لیکن تیرے کنگن کا میں سودا نہیں ہونے دوں گا میں اپنے بیٹے کو پردیس نہیں بھیجوں گا میں اپنے بیٹے کو پردیس نہیں بھیجوں گا میں اس کو عمر کو آدھا نہیں ہونے دوں گا اور میرے ہوتے تمہارے نام کا چرچا ہوگا میں محبت کو یوں رسوا نہیں ہونے دوں گا اور میں زمانے کے خداؤں سے لڑ کے آیا ہوں تیرے آگے بھی میں سجدہ نہیں ہونے دوں گا میں اپنے گھر کا اکیلا ہوں کمانے والا میں محبت کا ابتدا نہیں ہونے دوں گا ڈیر درمان صاحب حد دی وکړو درمان صاحب س میسج ور کول غواړي په اخیری کې س پیغام ور کول غواړي د دې وخت پښتنو ته او د دې وخت نوی کول شاعرانو زلمو شاعرانو دا پیغام نه چې مطلب خپل کارونه سر ته ورسوي پردو کارونو وکار مساتای مطلب سوچ پښتانه شي په شعور باندې ډیر ښه ډیر ښکلی پیغام وخت را کول یو جهان مننه زاید آباد خوشاله لره مننه تاسو هم مننه مګر یو دا ودنن پروګرام ادبی سری چې د محترم جاوید شاه درمان صاحب په ژوند فن او په ادبی خدماتو باندې مشتمل و زړه خو نه غواړي چې مرکه وسره دومره لنډه را غونډه کو خو بهرحال کارونه وي هر سړي ژوند دی ژوند ډیر لنډ تنګ دی او ډیر په منډه دی سه ملګري مېلمانه دي وسره نو اللہ پاک دے دے خوشحال لری اللہ دے دے کامیاب و کامران و بریالی لری چی مونگ لراغلو مونگ سے ناستے اکڑو دا مرکہ کی مونگ سرا مینہ و محبت شریک کرلو مالا او گران جاوید شاہ درمان لپا دی دعا سرا ورکے رخصت چرتا ہم چی اسے خاد آباد و بریالی اسے دلو خدای پامان پا